بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو کوشش کو سحر وختي دی خو په یو اهم موضوع باندې د خپل کتونکو سره یو سو خپل خیرات شریکو کتونکو یو زمونږ دا کم نن سبا فیسبوک ته داسې یوټیوب دی داسې بسې نن نور کم موږ سره سوشل میډیا کم پلیټ فارم دی چې بغي باندې زمونږ کتونکي لګیا دي ویډیو شیر کوي ویډیو لایک کوي او لګیا دي ویډیوګانې ګوري د خلکو هم ګوري خپل هم شیر کوي خو د دې نه خبرې دي چې ځکه مې ویډیو شیر کوم آیا دا ما پسې وروسته پاتې کېږي که نه دا زه چې کوم ویډیو شیر کوم دا زه چې چا لایک ورکوم آیا دا ما پسې زما د مرګ نه پس دا پرې فیسبوک کې پرتې که نه دا به ختمیږي کتونکو دا پیغام ټول شیر کوي صرف یو څو اهمې خبرې کول غواړم ځکه سوشل میډیا تاسو یاد ساتئ سوشل میډیا زما پکور کې زما زنانه استعمالي زما بچی استعمالي زما رونه استعمالي زما تر زامن استعمالي تر دې پورې چواړه غټ نر خزي بوډاګان بوډېګان نن سبا ټول چي دي کته سوچو کې دادا غټه موبایل استعمالي او ورسره زمو خاص کر فیسبوک استعمالي نو زه په دې سحر وخت کې چې زه لایف راغلی ما نو صرف زه به تاسو ته دا سو خبرې کول غرض کوم مخې ته کوم چې د میډیا استعمال دا تاسو پر خپل بچو څنګه کوي لږ پر خپل بچو باندې په خپل روکیګانو باندې لږ نظر واچوي چې زما دا روکې د شپې سملی او دا چې د موبایل راوالي د سپېړه راوالي آیا په دې کې دا څه ګوري آیا زما دا بچې چې دا موبایل راوالي دا پر فیسبوک کې دا پر ټیک ټاک کې یا په یوټیوب کې دا څه ګوري خو تا نه ماته علم شته نه تا ته علم شته دا ولي چې زما په خپل بچو باندې نظر ثاني نشته نن سبا زمو هر یو کس لګیا دی چې زمانه خراب شوه وخت خراب شو او کتونکو وخت داسې رالی چې هر څه نازک دي هېڅ هم کتونکو دا یاد ساتئ ګورئ زمانه په خپل ځای ده معاشره په خپل ځای ده وخت هم هغه دی خو لیکن زموږ کردار چې دی ډېر زیات منفي سایډ ته روان دی زمون کردار چې دی دا ډېر غلط سیټ ته روان دی ځکه زما که نن د معاشرې نه عزت ختم شوی دی نن که د مشرانو عزت ختم شوی دی نن که د کشران په سر باندې د شفقت لاس دا تړولی شوی دی نو دا صرف او صرف د زما د معاشرې ته یو غټه څپېړه راغلې ده چې هغې ته موبایل وایي نن سبا زما هر ماشوم کوشش کوي نن سبا زما هر ځوان کوشش کوي چې ما سره دا موبایل وي نن سبا هر پلار کوشش کوي زما د بچي سره موبایل ګوري خو دا سوچ لکوم چې زما د بچی لا فل میچور هم نه دی د ذهن لا فل میچور هم نه دی چې دا په دې موبایل څه ګوري کتونکو دا پیغام در سره شیر کوي چې دا زما د تمام دنیا ته ورسیږي چې راځئ زما د سوشل میډیا پلیټ فارم چې دی چې فیسبوک خاص کر زما یوټیوب چې دی راځئ دا زما پر ټول وګورو زما پر دنیا کې لګیا دی استعمالیږي راځئ چې په دې مونږ یو شو راځئ چې په دې یو ښه پیغام ورکو راځئ چې دا بغض د حسد دا نفرتونه دا په دې سیس ختم کومونګه د دې د ختمولو دپاره کتونکو دا نه ده چې زه په خپل رور پسې لګیا شم زه په یو مسلمان پسې لګیا شم زما که یو پښتون مخکې کېږي زه په هغه پسې لګیا شم زما که دی ګاونډي مخکې کېږي زه ورته ولې خفه کېږم زما که ګاونډي هغه له الله تعالی یو مقام ورکوي زه ولې دغه خپې وامه زما که په څنګ کې زما یو کلیوال هغه له الله تعالی پروموشن ورکوي هغه له الله تعالی مخکېوالی ورکوي زه ولې دغه خپې وامه زه ولې هغه ته خفه کېږم زه ولې هغه ته سوځم مونږ ورته پښتو کې وایي ولې ورته سوځو مونږه ولې ورته جیلس کېږو نه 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 ګوره الله تعالی مال کله کامیابي راکوي چې کله د خپل رور مسلمان خوشحالي خپله وګڼم چې کله زما په رور باندې یو غم راشي چې زه هغه سره شریک شم په غم کې چې کله هغه کامیاب شي چې زه هغه په کامیابۍ کې هغه په کامیابۍ باندې زه خوشحاله شم او زه په یو جشن مناو کوم چې زما یو ګاونډي کامیاب شو زما یو کلیوال کامیاب شو زما یو مسلمان رور کامیاب شو مونږ الټه لګیا یو خو چې زما په معاشره کې څوک مخکې شي نو مونږ کوشش کوو دته سوځو ذهني طور زموږ ذهني طور دومره مفلوج شوي یو چې زما د رور ولې داسې کامیاب شو هله زه ولې په دې ځای داسې پاتې شوم دا یاد ساتئ د کامیابۍ یو غټ راز زه تاسو ته ښیم ملګرو کتونکو دا پیغام شیر کوي ضرور دا پیغام شیر کوي چې د تمامې دنیا ته ورسیږي دا یو خبره ورسیږي چې د کامیابي په څه باندې راځي کامیابي وایي څه ته کامیابي دې ته وایي چې ته یو داسې مقام ته ورسیږي
چې پاغي تانه الله تعالی هم خوشالي او پاغي تانه مخلوق هم خوشالي تیسه کامیابی باندې بسکه چې تانه مخلوق ته ټول خوشالي خو چې هغه لوی ذات ته نه خفي ګوره کنه بعضې کامیابي داسې وي چې ته په کرپشن سره مخکې شي ته په غلا سره مخکې شي ته چې په ډاکو سره مخکې شي ته په کنځلو سره مخکې شي هغه هېڅ کامیابي نه ده هغه ناکامي ده هغه د دنیا او د آخرت ناکامي هغه چې دی ناکامیابي ده کتونکو کامیابي دا ده کتونکو کله به ته کامیابېږي چې کله ستا په څنګ کې ستا ملګری کله ستا په څنګ کې ستا ګاونډي کله ستا په څنګ کې ستا کلیوال کله ستا په څنګ کې ستا د هنر ملګری کله ستا په څنګ کې ستا د ډیسک ملګری کامیاب شي او ته پې الحمدلله وایې چې الله شکر الحمدلله چې زما رور کامیاب شو شکر الحمدلله چې زما یو کلیوال کامیاب شو شکر الحمدلله چې زما ګاونډي کامیاب شو شکر الحمدلله ته په هغې شکر وباسې هغې نه پس به ستا کامیابۍ اصل پوړی شروع کېږي هغې نه پس به ستا کامیابۍ هغه راز معلوم شي چې او ته په رښتینې کامیابېږي موږ په نفرتونو کې نښتي یو کتونکو موږ دا نه وایو چې دا دنیا باقي ده موږ لږې زه ستا خپې وم ته زما خپې وې په څه وجه باندې چې الله تعالی ماله کامیابي راکړه الله تعالی تعالی کامیابي درکړه زه ستا خپې وم ګور عزت ذلت ورکوونکی صرف یو الله ذات دی کوشش کوئ چاته مه خفه کېږئ چېرته هم چاته مه خفه کېږئ چاته مه خفه کېږئ خپل محنت کوئ خپل کوشش کوئ چې زه به دغه مقام ته رسم انشاءالله خو په دې کم کس چې کامیاب شي په ده باندې خوشحالېدل په ده باندې خوشحالېږه که مثال زه د سوشل میډیا سره تعلق ساتم چې زه فیسبوک استعمالوم او زه چې د یوټیوب استعمالوم نو که زما یو ملګری مخکې کېږي نو زه به وایم چې الحمدلله چې زما پسند کې زما ملګری زما د یوټیوب ملګری زما د فیسبوک ملګری الله تعالی کامیاب کړو الله تعالی ول دومره پیج ورکو الله تعالی ول دومره چینل ورکو الله تعالی ول په دومره په چینل باندې سبسکرایبر ورکړه الله تعالی ول په چینل باندې دومره فالوورز ورکړه په پیج باندې نو الحمدلله حضور ته مبارک یم دړنه ورته یم دا نه چې پړه کې سم خپې مغه تا او پس په خله باندې چې دی هغه ته چې دی د خوشحالۍ اظهار کوم او پړه کې دنه سوزم سمغه تا نه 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 دا ناکامي ده ګوره دا د ناکامۍ غټ راز دی هېڅ څه مې مونه کې دغه د یو انسان کامیابي د یو انسان چې دی دغه ښکلا د یو انسان چې دی دغه مخکېوالی چې دی دغه په اثر دغه په مشهورتیا باندې دغه په کامیابۍ باندې هیڅ اثر نه پرې باسي خو تا به ختم کی تا له به الله تعالی کامیابي درنه کی کوشش کوئ چې پرې ژوند باندې لږ نظر خپل واچوئ چې هی زما دا څومره ژوند پاتې ګوره که نه تاسو سوچ وکړئ لکه زما د ینګ کول څومره عمر وي خو 25 سال 27 سال 28 سال 30 سال عمر وي یا کتونکي ماته ناسي 35 سال به ناسي باقي سوچ وکړئ چې ما چې دی دا تقریبا دا 15 کال عمر تیر کو په دنیا کې آیا دا باقي زما ژوند چې کم پاتې دا به څونه ژوند ټول پاتې دا به ټول زما په خیال چې زه 15 کال عمر خپل حساب کوم هغه مرګ په نیټه کې شي ماله وسم مرګ راشي زه د تاسو کتونکو تناسب کې دې زما एकदम سترګې پټې لاړ شم دنیا نه خو هسې هغه ضابط اور زمونږ د خلکو نظر دا چې انسان 15 کاله او 10 کاله عمر کنه مثال زه به 15 کاله عمر والم 10 کاله ته مثال لاړلې ارسونه 10 کاله ته لاړې 15 کاله ته لاړې باقي 10 کاله پاتې شو په دې کې خدا تقریبا 15 مطلب دا شپه خوب دی پکې نو دې کې 15 کاله تاره په خوب کې لاړې 15 کاله پاتې شو په دې کې تانه چې د بار ملګرو سره یو سا بل سمانی تانه چې د وکاله لاړه په دې کې د وکاله پاتې شو په دې کې تخپل روزګار کې یو سکه بل سکه په کې تانه تقریبا لاړه هیڅ سمساله پاتې نشو مونږ به خپل خوشحالي لا او د خپل ملګرو له خوشحالي له ورکول لا مونږ پر خپل ملګرو باندې د خوشحالي دوله با مونږ بس کله ټایم ورکو مونږ به خپل ژوند له سکون لکم ټایم ورکو زما د ژوند د سکون هغه وخت زما د ژوند د سکون هغه لمحه کتونکو چې زه کله په بل خوشاله شم زه دا خبر ولې ډېر فوکس کوم چې په بل خوشاله شي د بل په خوشالو باندې خوشاله شي د بل په غم کې شریک شي اصل کې مین خبره ده کتونکو کنه چې نن سبا زما معاشره انتهایی خراب شوې ده د معاشره هغه خلکو هغه ذهنونه ډېر کمزوري شوي دي لکه تاسو ته لنډ سوچ وکړئ کنه زما په سوشل میډیا چې کم کسان مخکې شو مثال هغې یو زه به ورته وایم چې یا بزنس شروع کړو یا روزګارونه شروع کړو یو څه بل څه زمونږ خاص کر زما چې کوم د سوشل میډیا ملګري کم رونه دي نو هغې اوس دومره خبره ذهني طور مفلوج دي په هغې باندې خفه شو مطلب مثال په هغې باندې خفه کېږي هغې ته
نو پلانې غلا وکړه پلان کې ډاکه وکړه لکه څوک د چا نه خبر دي زه درته وایم چې زما ته دا کتونکي ناست دي په دې کې چې زه د یو کس نه یم خبرو وسره په دې میډیا ګورم زه په هغه پسې به څنګه خبرې کوم چې پلان کې غل دی پلان کې چې پردی پیسې والي پلان کې له دا روزګار د کم ځای نه روان کو ګوره په چا باندې به بدګماني سرم نه کې چې د انسان سره دی بالکل عمر نه شوی دغه سستا ملګرتیا نه شوی دغه سره څنګه پسنګ ته ناس نه دغه د تن A to Z خبر نه هغه باندې بیا بدګماني نه کې په هغه باندې بیا په سوشل میډیا ته نه راځي هغه به ته اصلاح کې دغه به ته ذهني تور اصلاح کې د قران او حدیث پرانا کې دغه اصلاح کې ګور په سوشل میډیا باندې په یو کس پسې بد رد ویل کتونکو دا د زما یو کمزوري خبره یاد ساتي په چا باندې الزام لګول یا په چا پسې خبرې کول یا ویل چې دا پلانکې غل دی دا پلانکې ډاکو دی دا پلانکې غلط دی حالانکه کوي مغه او په سوشل میډیا ته وي نو ته دغه اصلاح نه کې دغه شرمې دغه شرمې دغه ته صرف دغه انسان یو سوزیدل کیږي دغه نه هغه ته خپه کیږي دغه کامیابی ته خپه کیږي حالانکه دا یاد ساتي کتونکو زما دا یو خبره کله چې هم په میډیا باندې کله چې هم داسې پتا پسې خبرې شروع شول پوه شو ځکه کامیاب شو خو دا زموږ د خلکو د پته نشته زموږ د خلک وایي که زه خپل پیج به پر پلاني کس باندې مخکې کما چې زه په پلاني کس پسې خبرې وکم په پلاني کس باندې زه چې الزامونه ولګم په پلاني کس پسې کنځلې وکم دا خلک په هغه باندې شي چې او لري کا دا سړی دنیا نه ختم شي سړی د معاشرې نه ختم شي خو نه دغه د کامیابی ورځ هم دغه ورځ شروع کی چې په هغه پسې کنځلې شروع شي چې په هغه پسې خبرې شروع شي په هغه پسې بد رد ویل شروع شي ګوره کامیابی ګوره که تا نه خلک چپ ناسو او مکمل د نصیحت ته تله کامیاب نه کله چې تاسو خلکو خبرې شروع کړئ البته کامیابیږي کوشش کوئ چې خپل ژوند له ټایم داسې ورکړئ چې پر خپل ژوند باندې لږ نظر واچوئ او چې زه به د ملګري له څنګه ټایم ورکوم زه به خپل مور پلار له ګوره مور پلار ته زموږ ټول ژوند دی نو موږ لګیا موږ د خپل ملګرو له سیوا ټایم ورکړی مور پلار له خواله نه راځو مور پلار نه مخصوصن کې راشو شپې راشو هغه اکثر اوس ملاو نشو اکثر خپل کمرې ته لاړ شو او سملو خپل مور پلار ټایم ورکړي خپل مور پلار نه دعاګانې غواړي په چا پسې خبرې مه کوئ د چا بدرد ما وایي دا وخت په ختم شي دا ژوند به ختم شي اخره کې به دغه شان پټې سترګې سملي او بس دغه یو څو ګنټې به تر خلک د کټ ساتم ناسي بیا به د خپل چم نه د خپل گاوند نه د خپل کلی نه بلکې تمامه دنیا نه ستاره کړه ټول مرده پاره یو سي داسې کړه به یو سي کتونکو چې بیا به د دنیا ته نه راځي تا پسې به څومره خلک خفګانونه وکړي دغه یو څو ګنټې خفګان به بلکې ته به لاړ شي تاسو چا څه ښه کړي په چا خوشحاله شوي هغه به پسې ټول عمر خفه وي تر مرګه پورې به هغه ستا چې دی خیر نه کړي ستا اخلاق به هیر نه کړي کتونکو فوکس په خپلو اخلاقو والي چې د مرګ نه پس هم د خلکو جوړوئ چې د مرګ نه پس ته په قبر کې پروت ستا قبر ته خلک جاړي داسې نه چې ته دنیا نه داسې لاړ شي چې دا خلک در باندې خوشحاله شکر دی دنیا نه لاړلی شکر دی چې خلاص شو دي شکر دی چې دنیا نه داسې ناسور نه بېغمه شو داسې ژوند مه کوئ ژوند ټول عمر چې داسې ژوند وکړئ چې د مرګ نه پس پسې دا خلک وجاړي چې ستا ارمان وکړي چاهي د معاشرې ته خو دې غټه فایده وه زما د مسلمانانو له خو دې غټه فایده وه کتونکو دا لږ ټایم لایف ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې دومره تاسو ما ګورئ او زما غږ اورئ الله مو تل ټول مر خوشحاله او بریاله ساته انشاءالله کوشش کوو چې داسې به مختلف ټاپک باندې د خپلو کتونکو ته مخامخ شو زموږ پیج زموږ چینل کتونکو د دې ګور نور هېڅ هم پیدا نشته په دې باندې که زه کنځلې شیر کوم دا زما نقصان دی په دې پسې که چا په زه بدرد شیر کوم دا نقصان دی په دې پسې که بدرد شیر کوم په دې پسې زه چې دی د چا خور لور کنځمه نو دا یاد ساتئ دا زما د آخرت ناکامي ده دا زما د دنیا ناکامي ده دا زما بې عزتي ده نو کوشش به کوو لږ په سوچ باندې لږ چې دی په دې باندې لږ نظر اچوو چې آیا زه شیر کوم دا څه زه لایک کوم څه آیا دا څه دي یار زما په ګاونډ کې خلک دا نه ګوري زما په خاندان کې دا څوک نه ګوري زما یو مسلمان ورور دا نه ګوري یار دا به علما نه ګوري سوشل میډیا خو یو عام څیز دی عالم هم ګوري امیم ګوري زنانې هم ګوري نارینه هم ګوري کوشش وکړو چې په دې سوشل میډیا باندې هر هغه څیز شیر کړو چې زما د ماشومان مستقبل ښه کړي زما د نارینه او زنانو مستقبل ښه کړي چې زما په آخرت کې په کار راځي نو کوشش وکړو چې داسې به مختلف موضوع باندې تاسو ته لایف راشو
تاسو ته شیر کو دا زموږ د پاره هم د خیر خبره ده چې زموږ د خلینو خدای سره خیر خبرو باسي دا زموږ د آخرت کامیابی ده او د دنیا هم زموږ کامیابی ده الله دې زموږ د هر وجود نه د هر اندام نه دا کار واخلي چې پاغي باندې الله تعالی خوشاليږي پاغي باندې الله تعالی نبی خوشاليږي الله تعالی دې موږ ټول له د دنیا او د آخرت خوشالۍ راکړي کامیابی دې راکړي او الله تعالی دې موږ د غیبتونو نه نفرتونو نه حسدونو نه هر قسم تربګنیانو نه دشمنو نه هر قسم داسې لا علاج بیمارونو وساتي کتونکو تاسو په لوی الله سپارم الله متل بریا له خوشاله ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته